دا د دیسمبر 14مه نیټه ده 2020 د یخنیانو موسم دی په اسلام آباد کې موجود یو پاس سلورم پنځم چت تخی جمع راځی تاسو راسو مو ګوري دا زما خمل ګره فرمان الله دی دا بلوریا دا اسلام آباد بلوریا هغه مخامخ کاری سیکرټریټ بیا دا سیدا F6 F7 دا دی اړخ ته فیصل مسجد ډیر زین اخکاری ماشاء الله ډیر مزیدار اخکاری په دې بوټو باندې ډیر زیات خوند کوي دا یو پون ټاور دی او دې نه مخکې دا سنټورس دی او دی اړخ ته فکې د پاکستان د جنډه هم لګېدل ده دار سره دی طارق خان